السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نن منگ پا ہولسیل کے یو بل کلاس ریکارڈ کو او دام ستاسو پا پرمائش پانی ریکارڈ کو دیر ملگرو پا دی کتا پوسو نکلو نننزا واپس تاسو بوزم کی پا تا چھ منگ با پروڈکٹ کسا سو گورو او کی پا ٹول با یوز کو منگا پروڈکٹ کے چکم ضروری معلومات یا گو نننن بتا سو با دی کہ سنیوی کنسپٹ ہم یاد کئی وچ کی پا منگ یوز کو نو کی پا یو کروم ایکسٹینشن دے منگ سا یو کی پا ڈاٹ کام ویبسائٹ دے نو دا ویبسائٹ دا چیزا کولاو کم نما سرا پور ایگزامپل زدے ڈیٹا دراشم زدہ پلٹر اوپن کم نو بدی کزما سدا مختلف پلٹر را جی صحیح یو خدا دی کیپا ویبسائٹ دے کیپا ڈاٹ کام ما اوپن کلے صحیح دا شانتا سو د خپل خوخی پروڈکٹ دل تور کولے شیخ پلا کرائیٹیریا او بدی کی تاسو غ پروڈکٹ فائنڈ کولے شی او بل دا دے چکم تاسو پ کروم کی ایڈ کولے شی دل تری مو پرم کروم را جی نو ما دا ایڈ کلے دے چتکل کیپا تاسو واخل نو تاسو بدام کار کی او دا بم دس کار کی نو چکل تاسو پ کروم کی ایڈ کین نو کیپا چکم لاگین دے غ بد ار پروڈکٹ سره لاندې راځي ز تاسو داخم چدا تاسو کل ایڈ کی اوس پور ایگزامپل دلته کیپا ما سره ایڈ دا نو زیو پروڈکٹ اوپن کوم پر ایگزامپل دا یو پروڈکٹ دی زدا سیلان دی راشم نو دلته بدا گراف هر سم ما سره کیپا راځي او تاسو سره لاگین نی تاسو لاگین کې دا ټولر سبا کول او تاسو دلته د کیپا آیکن یم باندې کلیک وکړئ لاگین مکی اوس خبرې مونږ کلی دی نو مونږ واپس دا ایکسپلین کوم چې مونږ بس ستا ګورو اول دا گراف دی گراف کې د ټول نزوري خبر دا چې مونږ دی ته وګورو چې د دې بای باکس څنګه دی او سیل رینک کې څنګه دی چې کوم تاسو لری کوي ته تاسو لری کولم شه دا ټول نزمو د پاره بای باکس گراف ضروری دی او سیل رینک ضروری دی په دې کیپا کې دا سمره گراف هر څو ور کړی دا ټول ضروری دی خو چې کوم زمونږ د پاره ډیر زیات ضروری مونږ به خامخا ګورو نو غزه تاسو ته نور چې کمی ورکلی هغه به پیدا نه دی هغه خامخا څه پایده او څه مقصد د پاره دی ورکلی دی نو تاسو به دا ګوري خو تاسو چې کله ډیټا ګوري دا به 3 منځ ګوري اکثر دا چې مونږ سره خلک کوي چې مونږ چاته مونږ له پروډکټ هانټ کا نو دا هغه بای باکس خو مونږ ته پته چې بای باکس ډیر زیات چنچ وی راچنچ وی هغه پروډکټ مونږ نه سلیکټ کوو نو هغه مونږ ته اکثر د پروډکټ ډیټا راولېږي نو هغه په ون ډے باندې سلیکټ کړی وي دا ګراف ایم ټیک دی بی اس ار ایم ټیک دی نو تاسو به دا ګوري چې دا تاسو د یو ورځې ډیټا رالېږي یا ته هفتی رالېږي تاسو به 3 منځ ډیټا ګوري نو په تاسو باندې غلط پروډکټ خرڅی ځکه تاسو ته چې دا کنسپټ تاسو یاد کې کو تاسو په امازون کې به بزنس کوی کو تاسو سره پکې تاسو از وی ځان ته یو کس هایر کوی خو تاسو ته پته چې موږ څنګه بای باکس ګورو څنګه سیل رینک ګورو نو به تاسو خپل باندې صحیح سلیکشن ځان ته پر کوی صحیح کس به ځان ته پر ګوري چې تاسو ته پر صحیح په پراپر طریقې سره کارو کی نو موږ یو بای باکس ته ګورو بای باکس کې موږ د ټول نه چې کم پرایس کمی موږ هغه سلیکټ کوو چې بای باکس ته څونه کم راغلی اوس کو بای باکس څومره کم راغلی او هغه پرایس کې موږ ته ګټه کېده ټیک ده کنه هغه پروډکټ به موږ ته پر ریسک کی موږ به داسې پروډکټ نه ګورو چې ډیر زیات د بای باکس اپ ډاون پکې ډیر زیات چې کله برزي کله لاندې ځای به موږ نه کنسیډر کوو او شان ته سیل رینک چکم دې زمونږه کرایټیریا مطابق خو په سیل رینک باندې ماته سره الریډي ویډیو شیر کړو چې تاسو په هر کیټګری کې بی اس ار چیک کړئ په هر کیټګری کې سمره سمره بی اس ار ټیک راځي په باس کیټګری کې زمونږ سره بی اس ار چکم دې 10000 پورې ټیک راځي په باس کې 20000 پورې باس کې 30000 پورې تاسو وګورئ چې کله تاسو 45000 نه په باس کیټګری کې اړې نو بس بیا هغه پروډکټ دومره نه خرڅیږي نو کوشش کوئ چې تاسو 40 45 30000 پورې خپل بی اس ار ساتئ او خپل پروډکټ پکې پاینټ کوئ چې هغه بیا تاسو واخلئ خو چې هغه کې بیا سیل هم تاسو کیږي دا خو هغه کنسپټ چې تاسو ته درځي اوس په دې کې مونږ پردر انالیسس کو مونږ به ډیټا تراشو او بای باکس سټټیسټیک ته مونږ راشو نو دا شان به تاسو دا ګوري دا پوینټ چې کم کستا سمره بای باکس ملایږي او بیا دا شان ته مونږ دا غي سټاک ګورو بیا به سند سلر نمونه دي او مونږ دې ته ګورو چې دا ای بی کې ای بی ام کې بیا دا غي ریټینګ سمره دی ریویو سمره دی خو تاسو ما په دې باندې پوره ډیپ وکړي چې څنګه به مونږ ګورو چې دا غي ریټینګ سمره دی ریویو سمره او بیا دا شان ته مونږ ګورو چې خامہ خپه کې نیو سلری اوس دا اولډ سلر ډومیننټ پروډکټ دی نو اولډ سلر ډومیننټ پروډکټ مونږ کلم نه سلیکټ کوو ځکه چې پاغه کې ټول اولډ سلری نیو سلر ته به ډیر زیات کم مقابله وي چې هغه پروډکټ خرڅ کی او دا شان پاغه کې امازون چانس هم ډیر سی وای نو تاسو ګورئ په دې کې امازون دی بیا مونږ دا ګورو چې اخر ځل کم کستا کله بای باکس ملاو شو او بیا مونږ ته دلته پته لګی چې کم کستا په سمره ټایم پس بای باکس ملاوی دا ډیټ ته نو دا شان د 3 منټه مخکې د کسا بای باکس اوس د دې سره یو غنټه مخکې بل څو 3 ورځې مخکې د بل څو نو دا خپل اول سلر دی باغو کې بای باکس روټیټ کیږي خو صحیح بای باکس روټیټ کیږي زر زر روټیټ کیږي خدا دې چې نیو سلر پکې نشته نو د دې پروډکټ سره کله مونږ نشلې چې باقي نیو سلر نه خو اساس تاسو د پوی د پاره دا ویم چې تاسو په دې باندې پوښی اوس مونږ راځو اپر ته په اپر کې چې کلم تاسو راشه نو دا ای بی ایم سلیکټ یا کوم یو سلیکټ دا تاسو ختم کړئ زمونږ صرف د ای بی ایس سره په دې پرایم باندې تاسو کلیک وکړئ اوس اپر به خامخا چې کوي ځکه په دې باندې مونږ ډیر زیات باس نه کړل خو کیپا کې کوم ویډیوز مونږ ریکارډ کړو باقي مونږ اپر باس کړو هولسیل کورس کې مونږ د اپر خبر نه کړل تاسو کله پروډکټ ګوري دا غي اپر به خامخا ګوري په اپر کې تاسو څه پایدې تاسو دا غي چې دا پروډکټ په نیو کنډیشن کې به تاسو دا غي پرایس هیستوري خي چې په کم وخت کې د دې پروډکټ څه پرایس کم دې سیلر چې خرڅاو نو په کم ورځ باندې په کم پرایس باندې دې خرڅاو او په 30 ډیز کې د دې سټاک څومره خرڅ شوی دی به دا شان پدې کې مزید معلومات هم دي چې زه سره شم لاندې نو بیا دلته ما ته خې د سټاک هیستوري چې په کوم ورځ باندې د دې کسر سمره سټاکو او په کوم ورځ باندې سمره خرچ او بیا دا پرایم سیلر دی او بیا دا شان تاسو سیلر نوم هم راځي چې کوم سیلر دی او بیا دا سیلر ریټینګ هم راځي ریویو هم راځي اوس دې اپر کتو مونږ ته څه پایده ده مونږ ته د دې پایده ده چې مونږ دا وګورو چې دا پروډکټ ټوټل سمره خرڅيږي دا د زخم چې دا مونږ ته په کوم ځای کې شو کې چې ټوټل سمره خرڅيږي بیا دا انډیویډوال سیلر سمره خرڅيږي بیا تاسو کته شي چې په کوم ورځ د کم کس پرایس څه دی بیا تاسو کته شي چې په کوم ورځ باندې کم کس سره سمره سټاک او سمره خرڅ کړي دي نو تاسو ته د دې نه پوره ائیډیا کې دي شي باس کسان په دې کې کنفیوز چې مونږ خو به دې باندې معلومو ای بی ای ټول کټ باندې
نور ټولز مونږ باندې مو چې باغی باندې مونږ ته سٹاک پتو لګي یا انلاین سیلر اډون باندې مونږ چکو باغی باندې مونږ ټول سٹاک رو باسو بیا مونږ غپ نیکسټ ډے باندې ګورداس یو هفته پورې مونږ ټریک کو چې راز داغه نسومره سومره خرڅیږي په یو هفته کې سومره خرڅو هغه پری ټولز دي خو چې تاسو سره کی پاینو تاسو کی پکې دا معلومول شي چې د دې پروډکټ ټوټل سٹاک سومره خرڅوي او د انډیویډوال سیلر نسومره سومره خرڅوي په سومره پرایس کې خرڅوي نو چې کله تاسو پروډکټ اخیره تراشي داغه به تاسو اوریج پرایس هم خای چې د ټول سیلر تقریبا اوریج پرایس دادي نو تاسو به د پرایس ایدیا وشي چې دا پروډکټ چې کوم دی دا په کوم پرایس کې خرڅيږي دا ضروري پوینټ دی او به دا شانت ټوټل سٹاک چې کوم دی چې د دې پروډکټ ټوټل سٹاک سومره دی د دې پروډکټ ټوټل سٹاک به تاسو وخی چې سومره موجود دی په امازون کې بیا به تاسو دا وخی چې دا پروډکټ خرڅوي دا اوسه پورې سومره دی او بیا دا شانت په دې میاش کې سومره خرڅوي نو دا درې چې کوم دی دا موږ ته ټوټل سٹاک دی دا چې سومره سٹاک خرڅوي دی او دا سومره په 30 ډیز کې خرڅوي نو په دې کې موږ ته یو دا پیدا وشو چې موږ ته دا پته مولګی دا چې یو پروډکټ دی هغه منتلی سومره خرڅيږي ټول سیلرز هغه منتلی سومره خرڅي بیا موږ په دې کې پردر انالیسس کوو چې موږ د اری یو کس نه سومره سٹاک خرڅوي نو هغه خو اسان شو په دې باندې اسان شو چې دلته اری یو کس سره سٹاک لګل شوی اوس فار ایگزامپل دا سیلر دی نو د دې سره سٹاک دومره دی د دې نه دومره خرڅوي دی دا وګوري د دې سٹاک دومره دی دومره ته خرڅوي دی او په 30 ډیز کې دومره مطلب دا ټوټل سیل دی او په 30 ډیز کې د دې نه 41 یونټ خرڅوي او بیا تاسو سماوي د پروډکټ ډیټیلز په دې کې باقي یو دی پروډکټ ډیټیلز نو دا هم تاسو ته زوري چې تاسو دا وګوري تاسو دا خی چې د دې سیل رینک سومره دی ټوټل درته خی په 90 ډیز کې سومره دی په 180 ډیز کې سومره دی او دا شان تاسو د دې بای باکس پرایس کته شي تاسو ما دا ویلو چې کله موږ لا سپلایر شیټ را کینو باقي یا ای ای ان یا یو پی سی نمبر نو موږ ته بیا یو پی سی نمبر پته نه لګي د پروډکټ نو یو پی سی تاسو دلته ملاوي دی شي د ار پروډکټ باره کې چې کله کی پتا سره نو به تاسو دا چیزونه ډېر په اسانۍ سره ګوري اوس موږ چې سومره کنسپټ ویل غو د پروډکټ هانټینګ باره کې شو چې موږ څنګه په مینوال طریقې سره کو موږ په ټولز باندې څنګه کو یا موږ ډیسټریبیوټر څنګه معلومو موږ صحیح ډیسټریبیوټر څنګه معلومو د پرپ سنټر خبره موږ وکړه چې سومره کنسپټ په هولسیل کې دی ټول ما تاسو ویل اوس تاسو د پارسې ډېر ملګری تاسو دا وایي چې موږ څنګه کو ګوره موږ په دې کې د اکاؤنٹ باندې کار نه دیکھلی هغه وجه دادا چې لیسټینګ چې کوم دی هغه ریزر جوړي یو پروډکټ هغه موږ په ای بی ای باندې خرڅو امازون په اسانۍ سره خرڅي خو تاسو د پاره دا کار دی کم کار چې موږ کړی دا ټول به تاسو په خپل باندې کوی دته د اکاؤنٹ ضرورت نه پدې باندې پریکټس وکي بار بار پریکټس وکي او ډیر زیات داسې کسان دي چې صرف دا ویډیو چې کتلې دي او هغه خپل پروډکټ لانچ کړي ټول ته سیل راځي نو زم تاسو ته ویم تاسو ته ریکوست کوم چې تاسو دا چیزونه بار بار وګورئ کو تاسو په پوهیږئ د نوٹ جوړ کړئ او بیا دا د شانت څنګه چې کوم دا شانت سیم ټو سیم اپلای کړئ نو ان شاء الله تاسو به ټول هول سیل خپ اسانۍ سره یاد کړئ نو دا یو بل ډیر اهم کلاس وو تاسو په کې سنوي کنسپټ یاد کړئ او ان شاء الله او بیا هم چې په هول سیل کې تاسو سوالو زبر کوشش کوم چې تاسو لپاره په باندې ویډیو ریکارډ کړم.